دیروز خبر شنیدم، خیلی خوشایند بود برام، با خدا اشک ریختم. اما امروز خیلی دیگر خود شدم. نکنه نه په مشالونو بندیز مه لګوئ، نکنه نه په مشالونو بندیز مه لګوئ، د جینکو په مکتبونو بندیز مه لګوئ. راځئ چې جونه کړو تیاری د الوت لپاره، راځئ چې جونه کړو تیاری د الوت لپاره، په دنګو دنګو پروازونو بندیز مه لګوئ. دلته ملاله شته او دلته پښتنه دورانه، دلته رنگیزه ده او دلته آینه درخانه. پر روخان فکره لخکرونو بندیز مه لګوئ، د جینکو په مکتبونو بندیز مه لګوئ. مونږ د ویجاړ خزانه هیڅ ګټه راوړې نه ده، مونږ د ویجاړ خزانه هیڅ ګټه راوړې نه ده. په دې سپرلو په دې ګلونو بندیز مه لګوئ، چې مې ټولنې ته روخانه سباون وربخي، چې مې ټولنې ته روښانه سباون وربخي. په دې رڼا رڼا فکرونو بندیز مه لګوئ.